اوس هم هغه نارې خوري، هغه کوکارې لرم، د فیرنګي د وختو هغه زړې لارې لرم. اوس هم په خره او په خچر باندې اوبه خېژوم، اوس هم خوړونو نه په سر باندې اوبه خېژوم. سکول، هسپتال او سړک نه لرم، بجلی نه لرم، زه د دې خاورې یم خو واک پکې بیخي نه لرم. پوره یوه نه شوه بلها، ډېرې وعدي شوي دي، 15 اویا کاله کې ما سره دوکې شوي دي. پوره یوه نه شوه بلها، ډېرې وعدي شوي دي، 15 اویا کاله کې ما سره دوکې شوي دي. سندرې پرېږده ته اول زما سندره واوره، کرانه وډ غواړي غوږ ونیسه خبره واوره. درنه سړک او هسپتال او هم ډاکټر غواړو، هم تر لسمه پورې سکول او هم ماستر غواړو. زمونږ بچی سکول ته څلور میله مزلې کوي، زمونږ په اوډ باندې مزې دې هر څوک خپلې کوي. زه خپل بیمار اوس هم په کټ کې لکه مړې وړما، بیا ضرورت څه دی چې غاړه کې ستا پړې وړما. زه خپل بیمار اوس هم په کټ کې لکه مړې وړما، بیا ضرورت څه دی چې غاړه کې ستا پړې وړما. راکړو د مینې په بدل هر چا نفرت سړیا، دا دروغ نه دي درته وایم حقیقت سړیا. خپلو بچو له مونږ روښانه سباون غواړو، دا زمونږ حق دی، هم په دې در سره یون غواړو. قسم دې وخوري دومره وخت کې که چا څه راکړي، خواږه یې ډېر راپرزو کړي که تراخه راکړي. قسم دې وخوري دومره وخت کې که چا څه راکړي، خواږه یې ډېر راپرزو کړي که تراخه راکړي. نور خو لا پرېږده چې په خېټو هم نهر ګرځو، د وړو پر مټ هم چا را نه کړلو او تر ګرځو. داسې یوه نه ده خې، ډېرې مسلې لرو مونږ، وړې وړې نه غټې غټې کشالې لرو مونږ. داسې یوه نه ده خې، ډېرې مسلې لرو مونږ، وړې وړې نه خې غټې کشالې لرو مونږ. مونږ لا تر اوسه پورې داسې څوک غمخوار ونه موند، خپلو زخمونو لم خدای ګوهیت پرهار ونه موند. چې مونږ خپل وګڼې او مونږ له حوصله راکړي، چې د پښتو نه ډکه مینه پښتنه راکړي. حق مو دې اومني، خپل حق دې ښه پر ایمان راکړي. ګنې نور وسه درجه دې د انسان راکړي، ګنې نور وسه درجه دې د انسان راکړي.